السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې راته روغ او جوړ به یاست. زه اقبال جهانی یو ځل بیا ستاسو په درنه حضور کې حاضر یم ترڅو د ډیوي لټري لپاره د ثبت نام طریقه درته وښایم. نو د هر څه نه مخکې ملګرو، که تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، لطفا زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ ترڅو زموږ هره نوې ویډیو زر تر تاسو در ورسیږي. نو ملګرو، د ثبت نام نه مخکې زموږ نورې دوه ویډیوګانې چې د ډیوي لټري په باره کې وې، که تاسو نه وي کتلي نو لطفا د ثبت نام څخه مخکې ضرور وګورئ ترڅو ستاسو د انتخاب چانس زیات شي. نو د هغه ویډیوګانو لینکونه به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې واچوم، تاسو کولی شئ د هغه ځای څخه یې وګورئ. راځم په ثبت نام باندې شروع کوم. dvprogram.state.gov دغه د ډیوي لټري رسمي ویب سایټ دی او ملګرو تاسو کولی شئ دغه ځای څخه ثبت نام وکړئ او په نورو ویب سایټونو کې د ثبت نام کول څخه ډډه وکړئ. نو ملګرو لاندې راځو انټري فورم برخې ته. دلته په بیګین انټر باندې کلیک کوو. نو دلته به تاسو ته نوې صفحه خلاصه شي. ملګرو د دغه فورم ډکولو لپاره تاسو 30 دقیقې وخت لرئ چې په داخل د 30 دقیقو کې به دغه فورم تاسو ډکوئ. لاندې بکس کې به پاس کوم حروف چې تاسو وینئ هغه به ولیکئ او سبمیټ باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو ته به نوې صفحه را خلاصه شي. اول تخلص یا کورنۍ نوم دی، دویم ستاسو نوم دی، دریم منځنی نوم دی. راځئ اوس یې ډکوو. اول به خپل نوم ولیکئ، دویم تخلص یا د کورنۍ نوم ولیکئ. که چیرې په پاسپورټ کې مو د تخلص یا کورنۍ نوم په ځای د پلار نوم لیکلی وي نو دلته به هم د پلار نوم ولیکئ په تخلص کې. دریم منځنی نوم. ملګرو دغه په خارج کې رواج د منځنی نوم خو دلته دومره نشته، نو راځو دلته په نو آپشن باندې کلیک کوو. دویم جنسیت. که تاسو نارینه یاست نو میل او که ښځینه یاست نو فیمیل انتخاب کړئ. دریمه برخه کې برډې ډیټ ده، مطلب د زیږېدو نیټه ده، کال ده، ورځ ده، میاشت ده. نو دا هم ملګرو د پاسپورټ سره سم ولیکئ. څلورم ملګرو سیټي وی آر یو آر بورن، مطلب ستاسو د زیږېدنې ولایت ښایي او که چیرې تاسو ته معلوم نه وي نو لاندې خانه کې چک مار واچوئ. پنځم کنټري وی آر یو آر بورن، هغه هیواد چې هلته تاسو زیږېدلي یاست نو دلته خپل هیواد افغانستان انتخاب کړئ. شپږم ملګرو کنټري، د دغې څخه مطلب هغه دی چې یعنې یا تاسو هیواد د ډیوي لټري په پروګرام کې شامل دی که نه. هو ملګرو دغه همداسې یس پرېږدئ. خوشبختانه افغانستان هم په دغه پروګرام کې شامل دی، تاسو کولی شئ ثبت نام ورته وکړئ. نو دا خانه ملګرو همداسې پرېږدئ یس کې. اووم ملګرو پاسپورټ. ملګرو که تاسو پاسپورټ نه لرئ نو لاندې بي آپشن انتخاب کړئ او وروسته په دریمه خانه کې کلیک وکړئ. نو زه پاسپورټ لرم ملګرو. اول نوم ولیکئ د پاسپورټ سره سم. دویم تخلص ولیکئ. که په پاسپورټ کې مو د پلار نوم د تخلص په ځای لیکلی وي نو دلته هم باید د پلار نوم ولیکئ تخلص په ځای کې. دریم منځنی نوم ده ملګرو، نو دا دلته دومره رواج نه دی نو لاندې خانه کې کلیک واچوئ او لاندې خانه کې ملګرو پاسپورټ نمبر ده نو لاندې خانه کې ملګرو پاسپورټ نمبر ولیکئ. او لاندې پاسپورټ ایکسپایریشن ډیټ دی ملګرو، تاسو د پاسپورټ د ختمېدو نیټه ده دا باید ولیکئ، کال، ورځ او میاشت.
د پاسپورټ څخه یې ملګرو ولیکئ. او لاندې کنټري کې به افغانستان انتخاب کړئ. اتمه برخه کې ملګرو تاسو خپل عکس انتخاب کړئ. د عکس په باره کې تاسو ته ما مخکې ویډیو کې ویلي وو چې څه ډول کولی شئ د ډي وي لټري لپاره عکس واخلئ. نو تاسو کولی شئ هغه ویډیو هم وګورئ. نومه برخه کې به تاسو خپل ادرس ولیکئ. ملګرو د ټولو خانو ډکول ضروري نه دي. نو بي خانه کې به خپل د کلي نوم ولیکئ. او ډي خانه کې د خپل ولایت نوم ولیکئ. او ای خانه کې د خپلې ولسوالۍ نوم ولیکئ. اف برخه کې به تاسو د خپل ولایت یا سیمې پوسټل کوډ ولیکئ. نو ملګرو که تاسو ته د خپل ولایت پوسټل کوډ نه وي معلوم نو کولی شئ په ګوګل کې د خپل ولایت نوم ولیکئ او وروسته پوسټل کوډ ورسره ولیکئ. د خوست لپاره 2501 او 2502 او 2503 دا د خوست پوسټل کوډ ده ملګرو. هر یو تاسو کولی شئ استعمال کړئ. او جی برخه کې خپل هیواد انتخاب کړئ افغانستان. لسمه برخه کې ملګرو یعنی اوس تاسو په کوم هیواد کې اوسیږئ نو هغه هیواد به ولیکئ. نو ملګرو دلته هم افغانستان انتخاب کړئ. 11مه برخه کې ملګرو فون نمبر ده، د موبایل شمیره ده، اختیاري ده که لیکئ که نه یې لیکئ ملګرو. 12مه برخه کې ملګرو ایمیل ادرس ده. ایمیل ادرس مهم ده ملګرو. تاسو خپل ایمیل ادرس اوله خانه ای کې هم ولیکئ او په بي خانه کې هم همغه ایمیل ادرس ولیکئ. یو شان باید وي دواړه. دیارلسمه برخه کې به تاسو خپل د تعلیم سویه ولیکئ ملګرو. د ډي وي لټري لپاره 12 ټولګی شرط دی او که تاسو 10 11 او 12 کې یاست نو دویم اپشن انتخاب کړئ های سکول نو ډیګري. څوارلسمه برخه کې ملګرو ستاسو مدني حالت ښایي. که مو واده کړی وي نو دویمه برخه انتخاب کړئ او د هغې وروسته ستاسو د ماشومانو تعداد او د هغې عکسونه او د زیږېدو نیټه هم درڅخه غواړي ملګرو. او که مجرد ثبت نام کوئ نو اوله خانه انتخاب کړئ. 15 ملګرو نمبر اف چیلډرن دی، مطلب که تاسو فامیلي ثبت نام کړی وي نو دلته باید ستاسو د ماشومانو تعداد ولیکئ. او که چیرې مجرد ثبت نام کوئ نو په خانه کې ملګرو 0 ولیکئ. نو د هغې وروسته ملګرو تاسو په کنټینیو باندې کلیک وکړئ. نو دلته به هغه ټول معلومات تاسو ته وښایي چې تاسو لیکلي دي. تاسو باید دقیق ډول چک کړئ. تاسو باید دغه معلومات په دقیق ډول چک کړئ تر څو کومه اشتباه مو نه وي کړي. او که اشتباه مو کړې وي نو ملګرو لاندې go back part 1 اپشن څخه کولی شئ وروسته بیا واپس شئ او اصلاح کړئ. او که کومه اشتباه ملګرو نه وي کړي نو سبمیټ باندې کلیک وکړئ. نو تاسو ته به دغه ډول صفحه خلاصه شي، سکسیس به درته ولیکي. نو ملګرو دغه صفحه څخه یو سکرین شاټ واخلئ او ځان سره یې وساتئ ځکه ستاسو نتیجه په همدې باندې معلومیږي. او در سره پرینټ کپي هم واخلئ چې بعضې وخت عکسونه وایرس هم وایي نو صفحه در سره پرینټ هم کړئ.
نو ملګرو په خیره کې بیا یادونه کوم که تاسو تر اوسه زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو لطفا زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو تر بلې ویډیو چې ستاسو په خدمت کې حاضریږم تر هغې هم بیا په خدای سپارم. د الله په امان.